السلام علیکم مرګرو زم ابرار خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل مرګرو څنګه تاسو ته پته چې دینه مخکې یو سورز ما تاسو ته ویډیو جوړ کړی و چې څنګه کولای شو یعنی د سنیک ویډیو نه روپۍ وګټو صحیح شو مرګرو هغه کې ما تاسو ته سنیک ویډیو باندې اکاونټ هر قسم طریقه در خولي و او مرګرو ان شاء الله په نننی ویډیو کو تاسو در وخی ما چې څنګه کولای شي تاسو د سنیک ویډیو نه در روپۍ راو باسي صحیح شو مرګرو نو مرګرو بار کامنټس کې پوښتنه وکړي چې څنګه کولای شي اوس د روپۍ راو باسي صحیح شو مرګرو کچرتي تاسو په ریمانه ویام اکاونټ جوړول وغیرہ طریقه نه معلومه نو اټ طریقې تاسو ته ورسته درخېمه صحیح شو مرګرو خو زه تاسو ته په نننی ویډیو کې هم دومره درخېمه چې تاسو څنګه کولای شي په سنیک ویډیو نه روپۍ راوباسي صحیح شو مرګرو نو مرګرو تاسو ته په ثبوت باندې خېمه چې څنګه کولای شو موږ د سنیک ویډیو نه هم پیسې راوباسل شو لکه ما تاسو ته مخکې ویډیو جوړ کړی و نو راځي مرګرو چې دا طریقه ته دروخېمه چې څنګه کولای شو د سنیک ویډیو نه روپۍ راوباسو مرګرو خو د سنیک دی نه مخکې کچر تاسو موږ دا چینل سبسکرایب کړئ نه تاسو موږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ نو راځي مرګرو چې دا ویډیو سٹارټ کوو مرګرو تاسو په خپل موبایل کې سنیک ویډیو اپ دا په خپل موبایل کې تاسو اوپن کړئ صحیح شو مرګرو نو خمرګور تاسو څنګه په خپل موبایل کې سنیک ویډیو اپ اوپن کړئ نو تاسو ولته را کوینز تاسو تخکاری مرګرو تاسو فری کوینز باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو تاسو په موبایل کې به هم تاسو دغه شان دي کوینز خې نو تاسو فری باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو نو خمرګور دا اوس تاسو لیدئ شي چې زما سره کوینز دي 430 صحیح شو مرګرو زما سره بیلنس دی یعنی زما سره روپۍ اوس پر اکاونټ کې 363 یعنی 360 روپۍ دی را صحیح شو مرګرو نو دا اوس ځان ته لیګم پسنګا صحیح شو مرګرو دا طریقې اوس په تاسو چلو کې جدا چرته تاسو خپل سیم ته لګي یا وغیرہ یا ځان ته په ایزی پیسې اکاونټ باندې لګي په جیس کیش باندې لګي نو تاسو فری ویډرا باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو تاسو فری ویډرا باندې به تاسو سمپلی کلیک وکړئ په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ مرګرو لږ صبر بوت وکړئ نو خمرګور دا تاسو لیدئ شي تاسو 50 روپۍ بیلنس سند کوئ 200 روپۍ بیلنس سند کوئ یا 500 سند کوئ یا 1200 صحیح شو مرګرو نو زما سره 363 روپۍ نو زه 200 بیلنس یعنی خپل ځان ته سند کوم صحیح شو مرګرو نو تاسو فری باندې کلیک وکړئ فری بیلنس باندې فری روپو باندې ویو فر ویډرا باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو تاسو څنګه په ویډرا باندې کلیک وکړئ دا سلیکټ صبر بوت وکړئ نو مرګرو اوس تاسو لیدئ شي دا تاسو ځان ته په بانک اکاونټ باندې لګي یا په جیس کیش باندې لګي یا په ایزی پیسې باندې لګي نو مرګرو په پاکستان کې نو ځکه ماته رات دوه دغه جیس کیش او ایزی پیسې شو مرګرو دا تاسو په افغانستان کې په خپل سیمو خپل اکاونټ باندې لګل شي مرګرو دا اوس پاکستان کې نو پاکستان کې ځان ته لګل شي صحیح شو مرګرو دا ځان ته په ایزی پیسې باندې لګم نو په ایزی پیسې باندې ته لاټیو کوي صحیح شو مرګرو چې ایزی پیسې باندې دا کو تاسو ته پر ایزی یس باندې کلیک وکړئ صحیح مرګرو نو تاسو څنګه په یس باندې کلیک وکړئ لږ صبر بوت وکړئ نو خمرګور دا تاسو لیدئ شي نو وای دا لیکل تاسو لیدئ شي دا په دې دا زمونږ د ایزی پیسې نوم دی او دا زمونږ نمبر دی صحیح شو مرګور دا زمونږ د ایزی پیسې نمبر دی نو مرګور تاسو خپل نمبر ارڅ چیک کړئ نو دا زمونږ د ایزی پیسې نمبر دی ځان ته هم په دې نمبر باندې دا ویډرا یعنی دا روپۍ 200 روپۍ ځان ته لګم صحیح مرګور نو تاسو فری سبمټ فری بٹن باندې کلیک وکړئ صحیح مرګور تاسو څنګه فری سبمټ فری بٹن باندې کلیک وکړئ نو دا تاسو را لیکل لیدئ شي وای کچرته تاسو نمبر غلط نو تاسو روپۍ وی بیا فالتو دي نو مرګور تاسو به نمبر چیک کړئ نو زما نمبر صحیح دی نو دا زمونږ د ایزی پیسې نوم صحیح دی او تاسو 200 روپۍ نو تاسو پر کیش آوټ باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح مرګرو تاسو څنګه پر کیش آوټ باندې کلیک وکړئ لږ صبر بوت وکړئ نو خمرګور تاسو لیدئ شي دا 200 روپۍ چې دا زمونږ اکاونټ ته سند شو صحیح شو مرګرو دا زمونږ ایزی پیسې اکاونټ ته سند شو دا میسج دا تاسو په خپل سترګو باندې لیدئ شي دا یا تاسو په 24 یا په 3 ورځو کې بس تاسو اکاونټ کې دا جمع شي صحیح شو مرګرو نو په دغه طریقه باندې تاسو کولای شئ تاسو د دې پیسې ګټلې صحیح شو مرګرو تاسو فری آی نو باندې تاسو کلیک وکړئ او تاسو پیسې یعنی ویډرا شي صحیح مرګرو نو خمرګور تاسو زموږ سره لیدئ شو چې زموږ سره 363 روپۍ او زموږ سره بس 163 یعنی 200 روپۍ زموږ ایزی پیسې اکاونټ ته سند شو صحیح شو مرګرو نو مرګرو په دغه طریقه باندې هم تاسو کولای شئ دینه روپۍ راوباسئ صحیح شو مرګرو بل خبر یاد ساتئ که چېرته تاسو روپۍ نه زیاتېږي یعنی تاسو روپۍ نه ډکېږي نو تاسو پر سکرین باندې کوډ ښکاري دا کوډ تاسو په دې ځای کې لیکئ او بیا په ویډ ناو باندې کلیک کوئ تاسو دا خپل دا کوډ په دې ځای کې ولیکئ یعنی په دې ځای کې به تاسو هم دا کوډ ولیکئ او بیا په ویډ ناو باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو تاسو پر سکرین باندې دا کوډ ښکاري نو بیا تاسو یعنی هر ورځ به تاسو 50 روپۍ درکړئ صحیح شو مرګرو نو په دې طریقه باندې تاسو کولای شئ د سنیک ویډیو اپ نه روپۍ وباسئ نو مرګورو ان شاء الله د دې نه بعد به تاسو ته ویډیو جوړ کوم چې څنګه کولای شئ فری باندې اکاونټ جوړ کو یعنی زه تاسو ته 3 سلور ویډیوګانې در وخېما چې تاسو ټوټل طریقې در وخېم که چېرته تاسو د دې نه اوس پر روپۍ نه وي ګټلي او که چېرته ګټل طریقه ته نه معلوم تاسو موږ ته کامنټس کولای شئ که څه قسم مشکلات هم تاسو ته په ایزی سنیک ویډیو اپ د روپو ګټل نه نو تاسو موږ ته ویلی شئ ان شاء الله زه سلور 15 ویډیوګان تاسو ته جوړوم چې د هغې نه بیا تاسو په صحیح طریقه باندې پوه شئ چې دې نه تاسو روپۍ وګټئ صحیح شو مرګرو نو په نننۍ ویډیو کې مې هم دومره در خو چې لکه څنګه دې نه
روپۍ وګټو. لکه زیات مرګري و چې دین روپۍ نه ګټلې کیږي داسې وداسې دا تاسو په مخ کې ما تاسو ته دروخو دا روپۍ تاسو خپل یعنی ایزی پیسہ اکاونټ ته تاسو لګل شي او ایزی پیسہ اکاونټ نه بیا تاسو د بانک د غن راغستې شي خپ اسانه خپل دغه صحیح نه مرګرو. نو په دغه طریقه باندې هم تاسو روپۍ ګټلې شي ان شاء الله مرګرو. نو موږ دا چینل ضروري سبسکرایب کړئ. بل ویډیو کې ملاویږو. د الله فامان.